سلامونه سلام افغانستان جوړ په خیر د پیوستون میډیا د نړۍ دونکو هیله د شټوله تر جوړ خوخه خوشاله اوسي او خپل خسته وخت سره متیر کړی دوستانو دلته راغلی او کابل خار د کابل په زړه کې د وزیر اکبر خان تپه ترغلی یو د ترغلی یو د جمعې ورځ د ځوانانو ګورې چې چکر ترغلی دی چکر وهي او تفریح د پاره راځي نو په دې کې دلته بلا بینې میلې ځوانان راځي ګروپران بازی کوي یا جنگی کوي د دې ځای اوس خواړه هم ډیر مشهور دي چې هغه هم چپس شو اگې شوې بولانی شو او ترڅنګ شو نخود شو دلته نو خلک انار هم دانې کوي په ګلاس کې چې هغه هم ګلاس کې کوي نو بلا بل سو ډول خواړه هغه تصویران متاسي هم وګوري د ځوانانو دا جوش به هم وګوري د ځوانانو مستیانه به وګوري د ځوانانو څومره خلک دلته راځي څومره رش وي وزیر اکبر خان ته بهتر اغلی او ماشاءالله دا ډېر ښایسته دی په زړه پورې دی له دې نه د کابل ټول خار ښکاري ټول مکمل ګر چاپېره کابل هغه تصویران به تاسې وګورئ یا په زړه پورې تصویران مو تاسو ته راغسي دي دا وګورئ خوند ترېنه واخلئ یا او زمون یوټیوب چینل په وسول میډیا سبسکرایب کړئ او د ګمرینی خان کې کاږئ نو موږ سره پاتې شئ زمون په زړه پورې ښایسته خبرونې د په وسول میډیا څخه تعقیب کړئ او خوند ترېنه واخلئ کر د پاره نو د وزیر اکبر خان په تفه کې دلته ځوانان وګوري چې د ګلپران بازی لپاره راځي د جمعې ورځ د تفریح کوي او خاص ډېر شوق لري د دغې لوبې سره نو تارونه هم ورسره وي بېلابېل رنګا په زړه پورې ګلپرانونه هم دیگه چرا خواهد؟ دیگه هم رو آجه اجمان باشیم
Afghanistan, Georgia, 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 Afghanistan,